د پاکستان لوړو زده کړو کمیسیون په خپلو تعلیمي ادارو کې د افغانستان د زده کوونکو لپاره 4.5 زره سکالرشپونه اعلان کړي چې نن د نوم لیکنې وروسته ورځ دا ډول سکالرشپونه په خوا هم افغانانو ته ورکړل شوي وو. په پا پاکستان کې د افغانانو د زده کړو په اړه د بحث لپاره له کابل نه د پوهنې وزارت پخوانی معین آصف ننګ پر سکایپ راسره دی. ننګ صاحب سلامونه، ستړي مه شئ. د پاکستان لخوا پخوا هم افغانستان ته سکالرشپونه ورکړل شوي وو. د پاکستان او نورو هیوادونو په سکالرشپونو کې څه فرق دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام وړاندې کوم تاسو ته، درنو لیدونکو او اوریدونکو ته. تفاوت خو ډېر نشته، منتها موږ که روسیې کې بورسې درلودلې هغه ډېر په تخنیکي مسلکي رشتو کې وو. پاکستان په ټولو رشتو کې بورسونه ورکوي، په شمول د طب او انجینرۍ، منتها د طب او انجینرۍ سیټونه کم دي او نور په زراعت کې ډېر دي، په ټکنالوژۍ کې، په منیجمنت کې، په اقتصاد کې، بانکدارۍ کې، په زیاتو رشتو کې افغانانو ته دا بورسې شته. لکه څنګه چې د هندوستان هم په همدې مزیت سره وي، اما په طب کې کمې وي. موږ بورسې د ژبې په بنیاد هم درلودلې، مثلا په قزاقستان کې موږ بورسې تر زر ډېرې درلودلې، موږ په روسیې کې مثلا ډېرې درلودلې، په ترکیې کې ژبه طبعا ترکی ژبه ورسره اساس ده، دا په دې بنیاد باندې دي. نور ډېر تفاوت یې نشته، یو مقدار به په معیارونو کې د یو ملک د بل ملک معمولی تفاوت سته، ډېر نه. ننګ صاحب، د پاکستان وعدو او مرستو ته خلک د شک په سترګه ګوري. د ننګرهار او تورخم سړک یادوي، د پاکستان له لارې د سوداګرۍ تړونونو ماتول ښایي. د پخواني حکومت په ګډون طالبانو یې هم وخت نا وخت مرستې رد کړي دي. آیا تاسې دغو سکالرشپونو ته د شک په سترګه ګورئ چې دا به هغسې چې وعدې شوي دي پلي نه شي؟ پاکستان د بورسیو پیسه کې، یعنی ډیر صمیمانه چلن کړی دی، ډیر ښه چلند یې کړی. زه په خپله ډیره دوره د بورسیو په برخه کې، حتی د معاونیت په بست کې پاته سوی یم، یعنی هماغه کمیسیونونو کې زه د معارف په استازیتوب ورتللم. پاکستان 15 زره بورسې ورکړې وې، یو دوره 2.5 زره وې، بیا زیاتې سوې. اما د معیارونو له پلوه افغانان دې ته جوګه کېدل نه چې پاکستانی بورسیو ته لاړ شي. مثلا ژبه انګلیسي شرط ته افغانان به په دې معیار باندې نه برابرېدل. هلته به بورسې دوی ویل چې په کال کې تاسې 2.5 زره بورسې استعمال کوي، اما افغانان 2.5 زره نه. یعنی دا بورسې په اعظمي حد کې 450 په یو دوره کې 600 بورسې په کال کې استعمال شوي دي. بیا بیرته د دې ډراپ ریټ هم و، یعنی بیرته هغه هلکان چې نسوای درس ویلی تکمیلولی بیا بیرته پرې ایښي دي. یو دا مسله وه، د پاکستان بورسې موجودې وې، پاکستان ښې ته یې مراحل کولې، هغه معیارونه یې ټول مراعت کولو. اما افغانانو به ویل چې موږ اروپا ته لاړ شو، امریکا ته لاړ شو. پخوا په جمهوریت په دورې کې دا بورسې ډېرې مهیا وې د ډېرو ملکونو، او په ښو امتیازاتو یې ورکولې. نو د پاکستاني بورسیو باندې چا دومره فیصله شوق ورته کېدو نه. او ننګ صاحب، همدغه خبره چې تاسې ورته اشاره وکوله، ګوري په پاکستان کې افغانان ځورول کېږي. مخکې موږ د یو رپورټ په همدې موضوع باندې لرو، زندان ته چول کېږي، پیسې ترې اخیستل کېږي، حتی که اسناد هم ولري اسناد یې ورڅیرل کېږي. څه تضمین موجود دی چې هغه افغانان چې د بورسیو دپاره د زده کړو لپاره پاکستان ته لاړ شي هلته ونه ځورول شي؟ دغه د افغانانو د مهاجرینو په ځورولو، اگر چې ما لیکنې هم کړې دي، تاسې سره مې مرکې کړې دي، نورو میډیاو سره مې کړې دي، دا یو بیل پاکیج ده، سیاسي پاکیج ده، د پاکستان د فوج د استخباراتو لخوا یو فیصله، یو تکتیکي ستراتیژیکه چلند ده، ځورونکی ده، بد چلند ده، ډېر تاواني ده. او په دې کې دا د فوج په دې چلند سره د پاکستان ټول ملت مخابدي ایجاد شوې ده، در حالې چې د پاکستان ملت په دې مسلې باندې ډېر خفه ده. تاسې ګورئ د ګوندونو مظاهره ګورئ، د شخصیتونو مرکه ګورئ، په هر حال دغه یو برخه کار ده. دغه سی کارونه خو ډېر دي چې د تجارت په برخه کې پیل دي، چې دغه د مهاجرینو ځورونه یا خروج اجباري خو دا اوس شروع شوی ده. اما کلونه کلونه کېږي د تجارت په باب کې پاکستان افغانان ځوروي. د تیر په سازمان کې غړی ده، په اپټا کې زموږ سره غړی ده، اما بیا هم د دې ټولو خلاف او د اصولو خلاف کار کوي. په دې کې هم ضمانت وجود نه لري، اما په دې بابت کې شکایت کم وجود درلود. ننګ صاحب، زما پوښتنه مشخصه دا وه چې تاسو ویلې چې پخوا به هم دوی 2000 3000 4000 سکالرشپونه ورکول، خو افغانان 300 400 روپۍ.
دوی دغه معیارونه نشول پوره کولای که د دغه یاري نه چلته په پاکستان کې به دوی څنګه ژوند تیری څنګه به گزاره کوي څنګه به سودا اخلي د دغه ډاره زړه یې نښه کوه چې پاکستان ته لاړ شي په یوازې هند خوښوو یا ایران خوښوو یا ترکیه خوښوو یا نور هیوادونه یو خو سیاسي ذهنیت و عام ذهنیت و اجتماعي چې هغه پاکستان سره اوس هم جوړ نه ده او دا خوابدۍ او بدبینی وجود لري اوس په دې اقدام چې پاکستان د اجباري ایستلو معامله وکړه دا هم بې تاثیره نه ده اما د معیارونو له لحاظه د پاکستان د بورسیو تاسو که معیار ته وګورئ مثلا د 18 کلنۍ نه تر 23 کلنۍ په دې معیار کې ډېر کله افغانان بخصوص نجونې ترې محرومې کېږي ځکه د نجونو دا د تحصیل دوام او د افغانانو د فراغت د 12 ډراپ ریټ زموږ هلته ډېر لوړ ده یعنې موږ داسې سوي دي چې په لاندې صنفو کې هلکان یو صنف دوه وارې تکرار ویلی ده نو دی په 18 کلنۍ کې فارغېږي نه معمولا په 20 کلنۍ کې فارغېږي بیا چې دی ځان اماده کوي هغه معیار ته برابرېږي نه هلته انګلیسي ژبه شرط وه هلته د درې کالو د 10 یولسم 12 صنف نمرات هغه معیار او چې هغه باید ننګ صاحب زه په دې موضوع باندې پوه شوم ننګ صاحب ډېر لنډ راته وایي وخت راسره کم دی په دې سکالرشپونو کې تاسو مخکې اشاره ورته وکوله نجونې به هم ځي زده کړو لپاره ستاسو معلومات څه دي بلې او په دې کې د پاکستان لخوا نجونو ته ترجیح ده ما سواله دې نه د آلمان لخوا 15,000 بورسې د افغانانو ته ورکول کېږي تر 2019 کال په هغو کې هم لویه ترجیح چې ده بلکې 90% ترجیح چې ده هغه خزینه ده خدای دې وکړي چې موږ افغانان په معیارونو برابر شي او په وطن کې خپله په داخل کې زمینه د تحصیل برابر شي مننه ننګ صاحب وخت کم شو ډېره بخښنه غواړم له کابل نه د پوهنې وزارت پخوانی معین آصف ننګ صاحب کور مو ده ډېره مننه